Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Manga type value the anaerobic respiration. Dua types mang value alcohol fermentation or bulu zamung sara lactic acid fermentation. No yobal types tiragi cellulose fermentation. Was mang explain ko ce cellulose fermentation. Cellulose fermentation zamung sara ce mangu ce cellulose fermentation. Cellulose fermentation. The dream type is the dream type the anaerobic respiration. نو موږ چې سلولور په دغه ټایپ د انایروبیک ریسپیریشن دی د ټایپ of anaerobic respiration in which بدې کې زموږ څه شي کېږي سلولوز اکسیډایز کېږي سلولوز اکسیډایز into volatile fatty acid دې پروسې ته به موږ ویلی شو سلولوز فرمنټیشن ورته موږ ویلی شو اوس په دې کې داسې چل کېږي چې دا هغه ټایپ د انایروبیک ریسپیریشن دی چې په دې کې سلولوز نه دی دا اکسیډایز کېږي څه شي ته ولټایل فیټي ایسډ ته سلولوز دی زموږ سره سلولوز دا زموږ سره دا پولیمر ارګینیک کمپاوند دی یا زموږ سره دی ارګینیک پولیمر دی ارګینیک پولیمر دی صحیح ده د دې فارموله زموږ سره ده C6H10O5 هول ان د هول ان مطلب د دې ان مطلب دا زموږ سره برابر دی د 1500 والا د 300 والا تر 15000 پورې 15000 پورې دا اصل کې دا نه د C6H10O5 دا زموږ سره ګلوکوز دی ټایپ اف ګلوکوز دی سی دا ګلوکوز دی نو چې د والا 300 والا تر د 15000 پورې چې کوم دی ګلوکوز راځي چې دا زموږ سره څه شی جوړوي دا زموږ سره 1 ګلوکوز جوړوي 1 ګلوکوز زموږ سره 1 سلولوز زموږ سره جوړوي او د موست ارګینیک کمپاوند چې کوم دی دا زموږ سره سلولوز دی په ارت باندې د موست ابانډنټ په ارت باندې زموږ سره څه شی دی دا زموږ سره سلولوز دی موست ابانډنټ ارګینیک کمپاوند زموږ سره سلولوز دی دا زموږ سره ایم سی کیوز شو بل پکې موږ وویل څه شی ولټایل فیټي ایسډ ولټایل فیټي ایسډ هغه ته وایي چې هغه کویکلی زموږ سره څه شی کې اواپوریټ کېږي دا په اسانۍ سره چې کوم دی دا الوځي ولټایل فیټي ایسډ زموږ سره څه شی دی فیټي ایسډ دا یونټ اف څه شی دی یونټ اف فیټ دی د فیټس یونټ څه شی دی مطلب کنسیډر موږ وایو چې دا یو یونټ ټیبل دا یو یونټ ده چې راوځي شي دا زموږ سره څه شی جوړوي فیټس جوړوي دا زموږ سره دا اصل یو فیټي ایسډ شو دا بل زموږ سره فیټي ایسډ شو او دا بل زموږ سره فیټي ایسډ شو دا چې راوځي شي دا سره فیټس جوړوي یونټ یې څه شو د فیټس یونټ فیټي ایسډ شو اوس ولټایل فیټي ایسډ څه شو ولټایل فیټي ایسډ زموږ سره څه شي دي راځي دې کې زموږ سره ایسیټیک ایسډ راځي ایسیټیک ایسډ دا زموږ سره وینیګار کې کوم چې سرکه چې ورته موږ وفا کې زموږ سره څه شی ولټایل فیټي ایسډ بل زموږ سره بیوټریک ایسډ دا هم زموږ سره ولټایل فیټي ایسډ دی بیوټریک ایسډ دا هم زموږ سره ولټایل فیټي ایسډ دی څه شی دی ولټایل فیټي ایسډ دی
او دا زموږ سره پاوند، دا زموږ سره په څه کې، دا زموږ سره په بټر کې، مکن چې ورته موږ وایو، کوچ په بټر کې زموږ سره دا وي. صحیح ده. اوس سلولوز نه دی، سلولوز دا زموږ سره کوم ارګانیزم دي دا یې ډایجسټ کولی نه شي. صحیح ده. دا باډۍ کې دا ډایجسټ کېږي نه. د دې لپاره چې کوم دی بکټریا ته ضرورت راځي. نو په انیمل سټمک کې زموږ سره انیمل سټمک کې زموږ سره بکټریا وي. انیمل سټمک کې بکټریا وي. هغې ته موږ څه شی وایو؟ هغې ته موږ وایو رومونوکوکس البس دغه بکټریا ده چې دا زموږ سره څه شی کوي؟ بریک ډاون اف سلولوز کوي. سلولوز بریک ډاون کوي. بل زموږ سره یو بله بکټریا ده چې هغې ته موږ ویلی شو ایزوټوبیکټر چې کوم دی دا زموږ سره یو بکټریا ده چې دا په سایل کې پرزنټ وي. په سایل کې زموږ سره دا هم زموږ سره بریک ډاون د څه شي کوي؟ سلولوز کوي. بریک ډاون د سلولوز کوي او دا کنورټ کوي ولټایل فیټي اسید ته. صحیح ده. دا کنورټ کوي. نو دې ته موږ څه شی وایو؟ دا سلولوز فرمنټیشن یو سمپل ایکسپلینیشن و. سلولوز فرمنټیشن څه دی؟ دا هغه ټایپ د انایروبیک ریسپایریشن دی چې په دې کې څه شی کېږي؟ سلولوز اکسیډایز کېږي څه شي ته؟ انټو ولټایل فیټي اسید ته. مطلب سلولوز نه دی، دا بریک ډاون کېږي او د دې څه شي جوړوي؟ ولټایل فیټي اسید. بیا ما تاسو ته چې ولټایل فیټي اسید څه ته وایي؟ ولټایل فیټي اسید کې زموږ سره اسیټیک اسید راځي او بیوټریک اسید راځي. اسیټیک اسید چې کوم دی دا د اسیټیک اسید دا زموږ سره په څه شي کې؟ په سرکه کې، وینیګار کې. او بیوټریک اسید زموږ سره په بټر کې. صحیح ده. نو دا زموږ سره دا ولټایل فیټي اسید سلولوز فارموله وه چې C6H10O5 هول ان. دا فارموله چې کوم د څه شی ده؟ د سلولوز فارموله ده. دا څه شی ده؟ chemical formula of cellulose. chemical formula of cellulose. دا زموږ سره C6H10O5 هول ان. دا زموږ سره څه شی؟ دا زموږ سره دې فارموله ده. دا مو شو. په دې کې زموږ سره بل دی، یو دی انټرنل ریسپایریشن او بل زموږ سره ایکسټرنل ریسپایریشن. هغه به په دې پسې وو. بل زموږ سره یو دی ایکسټرنل ریسپایریشن. ایکسټرنل ریسپایریشن موږ څه ته وایو؟ The type of respiration in which exchange of gases, respiratory gases. No मतलब CO2 څه شی plus O2 سی. exchange of respiratory gas occur between alveoli and blood. دې موږ څه شی external respiration consider بلې کې دا زموږ سره یو الویلای ده. صحیح ده. زموږ سره یو الویلای ده. دا زموږ سره چې کوم دی د بلډ ویسل دی. صحیح ده. دې کې زموږ سره بلډ را روان دی. داسې د بلډ کې زموږ سره څه شی دی؟ CO2 دی. د بلډ کې زموږ سره O2 دی. صحیح ده. د الویلای کې زموږ سره څه شی دی؟ د بلډ کې زموږ سره څه شی دی؟ O2. د بلډ کې زموږ سره څه شی دی؟ CO2 مو واخیستل. دې کې زموږ سره CO2 شو. دې کې زموږ سره O2 شو. صحیح ده.
الولاي کې زموږ سره اکسیجن دې ته راځي دوباره نه کنه مطلب موږ اکسیجن ګیس والو ایر والو نو دې کې زموږ اکسیجن د ایکسټرنل انوایرمنټ ته څه شي ته راشي الولاي ته نو دا اکسیجن څه شي کېږي دا اکسیجن دلته راځي اوټو دلته راشي اوټو دلته راځي دا اوټو چې کوم دی دا د بلډ نه څه شي ته راځي دا د سیدې بلډ د الولاي ته ځي صحیح ده دا اوټو شو صحیح ده دا زموږ سره اوټو شو دا زموږ سره اوټو شو دا زموږ سره سی اوټو شو صحیح ده د ایکسچینج ته څه شوی دې ته مونږ ویلی شو ایکسټرنل ریسپایریشن ایکسټرنل ریسپایریشن ورته مونږ ویلی شو صحیح ده د الویلای او د بلډ ویسل په منځ کې چې کوم ایکسچینج اف اوټو کې ایکسچینج اف ریسپیریټري ګیسز کېږي دې ته مونږ بیا څه شی ویلی شو دې ته مونږ ویلی شو ایکسټرنل ریسپایریشن بل دی زموږ سره انټرنل ریسپایریشن بل زموږ سره څه شی دی انټرنل ریسپایریشن بل زموږ سره دی انټرنل ریسپایریشن انټرنل ریسپایریشن internal respiration څه ته وایي دا هم هغه ټایپ د respiration دی same type of respiration دی چې دې کې زموږ سره exchange of respiratory gas occur between cells in blood دلته وایي که tissues د tissues او د blood په منځ کې کوم exchange کېږي د موږ څه internal respiration consider دا زموږ سره څه شي دا زموږ سره cells دي دا زموږ سره cells دي او دا ټوټل دا cells دي او دا tissues ټوټل tissue جوړه کوي صحیح ده او دې ته موږ interstitial space وایي ده داسې سیلونه یې ده دې ته پکې موږ interstitial space ورته space ورته موږ ویلی شو صحیح ده دې کې چلو شي کنسیډر دا زموږ سره په دې کې مثال کې زموږ سره چلو کې C6H12O6 پلس O2 راغلی cellular respiration وشو موږ ATP راکړه صحیح ده پلس CO2 یې راکړو پلس H2O یې راکړو صحیح ده اوس دا پروسس دا دلته وشو صحیح ده په سیل کې وشو interstitial space دا چې کوم د CO2 لاړی نو دا بله چلو کې دې دا چې کوم دی بلډ یې صحیح ده دا بلډ ویسل دلته داسې راغلی مطلب دا اوس یو سیل شو او دا زموږ ته بلډ ویسل راغلی صحیح ده نو سیل نه چې کوم د CO2 دا دلته راشي دا د دې نه بیا چې کوم دی راشي بلډ ویسل ته انټر شي د بلډ ویسل کې چې کوم O2 راغلی هغه انټر شي چېسته سیل ته دلته یو ایکسچینج وشي صحیح ده ایکسچینج وشي دې پروسس ته موږ بیا څه شو انټرنل څه شي ریسپایریشن ویلی شو د سیل او د سیل ګوره یو د ایکسټرنل ریسپایریشن د الویلای او د بلډ ویسل په منځ کې کېږي او انټرنل ریسپایریشن به زموږ سره د سیل او د څه شي د بلډ ویسل په منځ کې کېږي نو دا زموږ سره شو د انټرنل ریسپایریشن شو بیا زموږ سره بل زموږ سره د ریسپایریټري سپیس یا ریسپایریټري سرفیس مطلب دا به هغه سپیس یې صحیح دی چې په هغه کې څه شی کېږي ایکسچینج اف ګیسز پکې کېږي اف ګیسز کنسیډر دا زموږ سره الویلای شوه او دا بلډ ویسل شو دلته ایکسچینج وشو که نه دلته زموږ سره O2 راغلی دلته دې نه ولې CO2 لاړه صحیح ده دې ته O2 راغلی دلته زموږ سره ایکسچینج وشو که نه دې سرفیس ته موږ څه شی وو دې ته موږ ریسپایریټري سرفیس وو ریسپایریټري سرفیس بیا وروسته زموږ سره بل ټاپک دی پراپرټي اف ریسپایریټري سرفیس پراپرټي هغه به سبا انشاءالله و بل ټاپک دی ریسپایریټري سرفیس هغه به انشاءالله و